Dar pe rânghi bat mașinile lui, dar mi-a tășat pe chelea când bat muleare. Da, păcă. Care da, Jimo, tăi, musulmananșe, pe Șarafat خبره کوي په انسانيت خبره کوي په جمهوریت خبره کوي په سیاست خبره کوي په مینا خبره کوي په رورواله خبره کوي دغه څه بکاو او کنه بدماشي که نو بدماشي خو مرته شو ده پیرګي بدماشي نه منه ته پکې کم کوجای او داغه اسلام چې کی بوي اسو مودا کیږي مونږ ناستو مفتي شه مونږ دمته خدای وکړي ما سره حدیث شریف ونه دي میا تو فعل اثر داسې کی چې دا هندو پکې څنګه حدیث وي ما ته و میا د خپل ایمان خیر غواړه ما وی غیرتی تا خپل کور سیک تا پریخو ایماندار تا خپل جماعت سیک تا پریخو غیرتی ما وی چې تا خپل اسلامی مدرسه سیک تا پریخو دا د خپل پلار نیکه قبر دی سیک تا پریخو اوس دلته راغلی ما مشرف به اسلام کې مې درته یو خبره کوم چې لاړ شه د هغه خپل نیکه قبر لدی ووایي تا ته که د ولی خان نیکه نه وتلی او کلمه ورته نه خوري دونه سړی به دې پر سر وړه ته به اوس مې سیک وې لا به دې نسین سینګ نوم او لا به دې سنت سینګ نوم و نو بیا ته کار نه وې زما نیکه دې نیکه مسلمان کړی ته دلته اوس را دې خبرې کوې نو خبره بچو جګړه د اسلام نه ده مونږ ټول مسلمانان یو امیر المؤمنین مسلمان زمونږ جان دې که کنډول دې مسلمان لالا موسی مسلمان گورنران مسلمانان دی جنرلان مسلمانان دی تاسو الحمدلله مسلمان زه مسلمان نو جګړه ده څه ده جګړه ده دې ده چې د مسلمان پلار او مسلمان مور نه څه نور رونه پیدا دي د هغوی د پلار په حق کې برابر شته غواړي حق شته که حق یې نشته په دې جګړه